مون طالبان و موليان دير زلغواري چه دي عوام و تا مونغ اسلام و دين وخايو دي مسلمانان و جوانان و تا مونغ اصل در رسول الله در سپاهيان و درس ورکو چه مولا و طالبا دي خلق و تداخ كاره كي چه مسلمان تخو يو مجاهدي مسلمانا ستا پلاس كي خو ده اسلام بيرغ مزا كوي مسلمانا ستا پا مخ بانده خو ده رسول الله سنت مزا كوي مسلمانا ستا شكل و صورت خو ده رسول الله پا طريقه خون كوي لیکن زمونگ ده موليان و ده طالبان و خبر سوك ناوري زمونگا درس ده سوك نكيني ده رب العالمين پا ذات بانده قسم وي کس چا ده رسول الله ده تعلیماتنا خون واغستلا اغب دنیای ده طول بادشاہی با قربانه وي ولی خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ تا سنو گو رئی چا اغا چکل ایمان نو راوڑی اغا ده کافرانو پا ده لشکر کسی پسالارو اغی تا بخلقو دیر زیاد عزت ورکول کافرانو اغی دیر زیاد مقام و مرتبه و لیکن کل چا اغا ده رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پلاس کی لاس ورکڑلا اور رسول اللہ سر بیعت وکڑلا ده رسول اللہ پا خوکی کی ناستو ده رسول اللہ غلامی اختیار کرلا اغی پلار یو غٹ کیوں لرگی راخ لیو خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ باندی گزارو نکوی اغا لرگی ماتی گی خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور صحابہ کرامو باندی خوراک بندو لکی گی دری روزی اغی تا خوراک نمیلاوی گی اور یہ اسلام نمخ کی خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیر زیادہ عزتو وگوری دمرا تکلیفون آغی برداشت کرنا صدا پارا چه آغی در رسول اللہ در تعلیماتونا خبر شویو آغی رسول اللہ سر پا مجلس کی ناستو در قرآن و در حدیثنا آغی خبردارو ننزا منگا مسلمانان چکل منگا دیت دین اسلام خبر وکو بیا دید مسلمانانونا دی مولیانونا مخواری بل طرف تلار شی دا اسلام دا زمان استا خوخی اسلام بنوی دا دین دا زمان استا دا خوخی دین بنوی بلکہ اسلام و دین دا بحق قابل قبول وی کم چی دا اللہ و دا پیغمبر پا خوخ باندی وی نن پا معاشر کی تاسو گو رہی هر زی کی مقتدیان پا هر زی کی مسلمانان اگر کم یو مولا خوخوی کل چی دا مولا دا دی عوام مطابق او دا دی دا طبیعت مطابق خبری کوی او کم یو مولا او کم یو طالب چی دا خلقو تا پاک قرآن و حدیث تعلیم ورکوی دا خلق بیا دا مولا نخوخوی شو ہو دا مولا خو دیر بد دی من پس خبری کوی دا سیده کنه دا آغا بجلگر مولا جوندیو آغا زمانه که با دی خلقو طول ور پسی بدرد ویل چی دا سنگ مولا دی گری وڑی وائی کنزل کوی بدرد وائی نو خلقو با آغا نخو خوال ننو گوری چون خلق ور پسی خواب دی نو کم مولا چو رشتیا وائی دی تا خلق بیا بد وائی نو اس چی مولا دلتی یو کس پاسوی چی تا مسلمانی ستا دا شکر ولی دا رسول اللہ دا تعلیماتو خلاف دی تا مسلمانی ستا مینو ولی دی کافر سر دی تا مسلمانی تا ولی کافران خواخوی دا مولا دیر بد دی کنا دی خو ما تا دیسی نیغی نیغی خبری کوی اسلام کی خو سختی نشتا اسلام کی خو نرمی دا بعضی مولیانم دا خبر کوی چی اسلام کی نرمی دا اسلام دا امن و دا محبت دین دی اسلام کی نرمی دا خو دا حاغ دا چا دا پارا سوک چی پا اسلام عمل کوی اسلام کی سختی دا حاغ چا دا پارا سوک چی دا اللہ حکمون ماتوی یو انسان زنا وکی اسلام در تدانوی چی دی باندی نرمی وکی اسلام در توی چی سوک وعده کرده شوی انسان یو زنا وکی پا گٹو اولا سنگسار کا مرکا قتل کا مخدز مکا باندی رک کا و دا اس نرمی شو کا سختی شولا اسلام باندی جی سوک عمل کوی اغید پارا بدا سختی وی یو معشون تا سو گو رئی کل چی یو سکول استاس چی کل پا لار باندی تیری گی و پا دا سنور پنزش پک بو معشومان لو بی کوی جگر کوی نو تاسو خیال کردی چی دا استاز اغا معشومانو تا بلکل سنوائی بس پخ پل لارا تیری گی حس نوائی خو کدام معشومان لار شو دا اغا اسکول کی داخل واخلی و پا دی اسکول کی اورانه و شیطانه و که بیا دا استاز دیو تا سزاور کوی دا سیده کنه دا ولی اس پا دی تیم که دا اغا معشومان دا استاز دا اندر لاندر آغی پا دی تیم که وست دا استاز فرض داده چی دا دی تربیت وکی دا قشان دی اسلام کافرانو دا پارا حس سختی نکوی چکل دا کافر دین اسلام نکبلوی کافر دی که هر سکوی کوی دی خو چکل یو انسان زان تا مسلمان وی و بیام دا اللہ رب العالمین حکمون ما توی اسلام خور بانی سختی کوی اسلام مثال دا غی اسکول و اخلا چکل دی اسلام دا ریت دن نشو بیا با دی اسلام هر یو شرائط بتمنی بیا با دی اسلام هر یو حکمون بتمنی لیکن زمان پا جون که دا رسول اللہ تعلیمات نشتا داولی زکر چه ماو تا اسلام نپیجانو ولی نپیجانو ماو تا دی ملاسر نکینو
نو خپل دغه بچره به ان شاء الله مونږ مليان جوړو خپل دغه کشران ته به ان شاء الله قران خایو خپل دغه بچو ته به ان شاء الله دین اسلام تعلیمات بخایو محترمو